السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما گرانو خویندو، ماشاء اللہ زمنگ یو کال وش په افغانستان کې کار کو او تاسو نه دی الله راضی اوسی چې په دې ټول کال کې تاسو موږ سپورټ کړی یو. نو اوس وخت راسېدلی دی چې تاسو ته ویو چې موږ په تیر کال کې کړی څه شی دی او تاسو نور څه هم کولای شئ. نو دې دپاره موږ په افغانستان کې په برګ سبز هوټل کې چې لاندې ادرس ته دی په 14 اگست کې یو پروګرام جوړ کړی دی چې په هغه کې به زموږ وروڼه، خویندې، سپورټران، د قمر غړي او همداسې مینوال راځي او زموږ دا برنامه به ګوري چې موږ کړي څه دي. انشاءالله دا به ډیر زیات لذت وړونکي پروګرام وي. تاسو به راځئ او موږ ټول سره به ګوري، قمر ټیم به پیژنئ او د قمر نور داخلي خبرونه به خبرېږي چې موږ کارونه سره رقم کوو. نو دې دپاره موږ الحمدلله ډیر خلک دعوت کړي دي او زه غواړم چې د خپل پیج نه او د قمر پیج نه تاسو هم دعوت کوم، کوم چې زه ټول کلو کې لیدلی یم او خبرې مې کړي لیکن ما سره هم نه دي تاسو، لیکن زه په دې پروګرام کې انشاءالله یم په کابل کې. نو دې دپاره تاسو دعوت کوم او په دې پوه شئ ورونو چې موږ خلک دعوت کړي دي او قمر فقط کولی شي تقریبا د 100 کسان دپاره د هغوی مصارفات ورکړي کوم چې موږ دعوت کړي دي. هغه وزارتونه دي، د نور نهادونه دي، الحمدلله علما دي چې کوم راځي هلته. لیکن که ته غواړې په خپله راشي، ماشاءالله تکړه ځواني او تکړه خورۍ، نو زموږ به دا تاسو نه خواهش وي چې تاسو کوم د هوټل مصرف دی هغه په خپله ورکوي چې کوم 350 افغانۍ دی. که غواړې چې 14 اگست کې راشي او ما سره وګوري او هم چا نور د قمر ټیم ملګرو سره وګوري او په دې پوه شي چې موږ څه شی کړي تیر کال کې او څه پلان آینده دپاره لرو او ته په دې پلان کې څه شی کولی شي، نو بیا 14 اگست مه هېروه. لاندې اډرس دی، د افغانستان وخت او تاریخ دی، راشه او د ځان ثبتولو لپاره لاندې لینک باندې کلیک کړه پر ځان ثبت کې. دا ډیره مهمه تا ته زه ووایم چې موږ سره ډیر کم سیټونه دي. که غواړې چې راشي انشاءالله ځان عاجل ثبت کا تر څو پورې ستا سیټ موږ ریزرو کړو او چانس لاسه ورنه کې. انشاءالله 14 اگست به سره ګورو. فی الحال دپاره السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.